په مردان کې درې ماشومان باندې ناروا زیاتې شوې دي. دغه درې ښکلي ماشومان په مدرسه کې سبق ویلو او د ناروا زیاتې ښکار شوې دي. په یو تازه رپورټ او خبر کې ویل شوي چې په مردان کې په یو مدرسه کې درې ماشومان درس یعنی سبق ویلو. د همدغه مدرسې یو کارکون چې د عہدې په لحاظ سره د ګاډي ډرایور دی او د هغه ذمهواري دا وه چې د مدرسې په کارونو کې د ډرایور په حیثیت یې کار کولو، چې تېره ورځ یې په درېو ماشومانو په زبردستۍ زیاتې کړی دی او غلط کار یې ورسره کړی. تاسو د دغه درنده انسان تصویرونه هم په سکرین باندې لیدلی شئ. تبه د خلیې نه دا انسان ډیر نیک معلومیږي، خو کارونه یې داسې کړي دي چې هیڅ د انسان ضمیر یې نه مني. د مردان شیخ ملتون پولیسو دغه ظالم انسان نیولی او اوس مهال هغوی سره دی او نور تفتیش ترې هم روان دی. د یادولو ده چې دغه ماشومان خپله ورغلي پولیسو ته بیان ورکړی دی، خپل پریاد یې ورته رسولی چې موږ سره د مدرسې یو ډرایور داسې غلط کار کړی او په زبردستۍ یې موږ بلیک میل کړی یو. ماشومانو دا هم ویلي چې دا وړومبی ځل نه دی، دې نه مخکې هم دې کس موږ سره بیا بیا ناروا زیاتې او غلط کار کړی دی. دغه ماشومان د 12 کالو نه زیات عمر نه لري، لا تر اوسه بالغان شوي هم نه دي. قدرمنو، انسانان دومره بې اعتباره شوي دي چې اوس د مدرسې ماشومان هم محفوظ نه دي. که موږ تاسو وګورو، په پښتونخوا کې هر وخت حالات دومره خراب وي چې اوس په خپلو بچو باندې ډیر زیات خیال کوو، ځکه چې شرمخان هر خوا ډیر زیات شوي دي. دا زموږ ستاسو لپاره یو لوی پیغام هم دی چې په خپلو اولادونو باندې ډیر زیات خیال وساتو، پام پې وکړو او د داسې خلکو نه په امان کې وساتو. د ویډیو د کتلو مو مننه کوم. دا خبر هم دومره و. پښتو پوسټ چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه.